د ابراهیم خلیل الله علی لیسې څخه د استاد یون په مشرۍ د ملي تحریک د پلاوی کتنه د ابراهیم خلیل الله علی لیسا چې د پلازمینې کابل په احمد شاه بابا مینه کې موقعیت لري د هیواد له یو شمیر پرمختللو او معیاري لیسو څخه ده. یاد لیسا 200 ښوونکي او تر 10,000 زیات زده کوونکي لري. د 1,300 درې نوي لمریز کال په کانکور ازموینه کې د یاد لیسې زده کوونکی ښاغلی شبیر احمد عمومي دویم نمره و. دا ښوونیز مرکز ګڼ شمېر لاسته راوړنې لري. د افغانستان ملي تحریک مشر پوهاند محمد اسماعیل یون او غړو یې له یاد لیسې څخه کتنه وکړه. د لیسې د زده کوونکو له لورې د استاد یون تود هرکلی وشو. خلاص وروسته استاد یون د یاد لیسې د مدیر محمد نبی نورزی په دفتر کې له نوموړي سره وکتل. لومړی د زده کوونکو له لورې د شعرونو ترنم او ډیپلومه وشوه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، صدق الله العظيم. كپ عمر مريد الغر دانستا، کپ سوال جنت تتلل غوڑی دانستام، دانی کئی بدی تلل بپ انصافیم، کدران دران تلل غوڑی دانستام، راب رحیم دیلی کنستا عمل بگوریم، کپ سوال جنت تتلل غوڑی دانستان، دا فلان ریلا رب مزلویم، پا هوا کتیری دل غوڑی دانستان، خوگ وطن زم اورانی گی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزی گی نڑی والی تماشی کنی، خوگ وطن زم اورانی گی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزی گی نڑی والی تماشی کنی، رحم اوکڑی پری خاوندا نوروان مشیل مندا، ننگرهار همستا پشان شو کندهار شو کند کند، رحم اوکڑی پری خاوندا نوروان مشیل مندا، ننگرهار همستا پشان شو کندهار شو کند کند، خوس ټول عمر رنزیگی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزیگی نڑی والی تماشی کنی، خوگ وطن زمورانی گی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزیگی نڑی والی تماشی کنی، کپروان یو میزان دی یو وحید افغانستان دی، نن چې یو بل په موږ واژنی د کلاس د لوی شیطان دی، کپروان مری یو میزان دی یو وحید افغانستان دی، نن چې یو بل په موږ واژنی د کلاس د لوی شیطان دی، ورور دا ورور سارا جنگی گی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزی گی نڑی والی تماشی کنی، خوگ وطن زمورانی گی نڑی والی تماشی کنی، پا بارو تو کی سوزی گی نڑی والی تماشی کنی، بیا پکتیا اخیستای اور دی ویر جون شوای کور پا کور دی، دا کنر دا غرو پا چوکو دا چرلا کو شرما شور دی،
بیا پکتیا اخیستای اور دی ویر جوړ شوی کور په کور دی د کونړ د غرو په چوکو د چورلاکو شور ماشور دی خلکې وینو کې لمبېږي نړیوالې تماشې کړي په باروتو کې سوځېږي نړیوالې تماشې کړي خوږ وطن زما ورانېږي نړیوالې تماشې کړي په باروتو کې سوځېږي نړیوالې تماشې کړي کندوز ژاړي تخار ژاړي هم لغمان او مزار ژاړي بدخشان ته په سلګو دي شګېوال پر هېڅ خوار ژاړي کندوز ژاړي تخار ژاړي هم لغمان او مزار ژاړي بدخشان ته په سلګو دي شګېوال پر هېڅ خوار ژاړي پوړیا ای لال خرڅیږي نړیوالې تماشې کړي په باروتو کې سوځېږي نړیوالې تماشې کړي خوږ وطن زما ورانېږي نړیوالې تماشې کړي په باروتو کې سوځېږي نړیوالې تماشې کړي په باروتو کې سوځېږي نړیوالې تماشې کړي صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ روئے زنگا ود غما شم سمرا زیبا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے روئے زنگا ود غما شم سمرا زیبا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے گل دے قادر دا نبی ڈیر پ اللہ گران نبی گل دے قادر دا نبی ڈیر پ اللہ گران نبی صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ورکڑ ڈیر نازونا انبیاؤں کے بالا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے روئے زنگا ود غما شم سمرا زیبا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے کورت دے رحمت رغے نور در سالت رغے کورت دے رحمت رغے نور در سالت رغے صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ گلد آمین د زنگی سرد عبداللہ دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے روئے زنگا ود غما شم سمرا زیبا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے گل دے قادر دا نبی ڈیر پ اللہ گران نبی گل دے قادر دا نبی ڈیر پ اللہ گران نبی صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ صلی اللہ صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قدم رسالت ہر زخمی جڑنا دوا دے واہلی میں خورے واہلی میں خورے محمد رسول اللہ دے
روی زنگا و دغا ما شم سمرا زیبا دے والی میں خورے والی میں خورے محمد رسول اللہ دے والی میں خورے محمد رسول اللہ دے ان سے تاس تا خیر اغلاس ٹورو ملمنو تا خیر اغلاس دا چھے واقعات چھے چا دیر ٹولنے تا خدمت کردی یقین ہم باید یاد چھے نو مام پا دی لند وقت کیا سو باید تاولی کل دی یون سیب لپارا وی نن مو بیا دا یو تلون وکلو نن مو بیا دا یو تلون وکلو چھے ہواد با مزرغن کلو یون تا سر با یون کلو در سر با پای وستن کلو چرا ویخ ویدی ظلمی کلو چرا ویخ چرا ویخ ویدی ظلمی کلو مات با نور دغا سکون کلو چی منور هیواد ران نشی خپل وگری با مسئون کلو او دخمنانو لبا هم دا پیغام ور کلو دخمنانو لبا هم دا پیغام ور کلو که بیا راغلو منگ بی سم زیر و زبون کلو هر یتیم چی گریوان پا اوخ کلوندوی هر یتیم چی گریوان پا اوخ کلوندوی رازی نور بی لگ جور ور تا جوندون کلو او رحمانی ملنگ هم دا سی چو ویلی رحمانی ملنگ هم داسی چو ویلی نور با جوڑ کو دا پخت نور با جوڑ کور دا پختون کلو نور با جوڑ کور دا پختون کلو یو بیت دی سر کی وی زبا در توپک در تنیخان ورکلم زبا در توپک در تنیخان ورکلم خو وقتا لگ می پریگ دا قلم گوتو کی یو غزل دی وی کچوم را می دا زلو کچی گل رنگ اخکاری دی باور وکڑا چی بیلتا بد رنگ اخکاری دی او خاوند خدایا دا به دوی کومه مجبوری وا خاوند خدایا دا به دوی کومه مجبوری وا چې ما ته دا تور سری څه ملنګ ښکاری دی او چې ستا دراتلو زیره او من غټې دما چې ستا دراتلو زیره او من غټې دما نو خود را ته دا خپل جامې تنګ ښکاری دی او چې کله هم د شپې بمبار زمونږ په کلي وشو چې کله هم د شپې بمبار زمونږ په کلي وشو سهار به د ټول کلي کوټې ړنګې ښکاری دي او یون صاحب وایي په هومره ګڼه ګوڼه کې یو روغ وجود هم نه و په هومره ګڼه ګوڼه کې یو روغ وجود هم نه و ټوټې ټوټې جامې په وینو رنګې ښکاری دي او زه څو ځلې راغلم چې د زړه حال درته ووایم زه څو ځلې راغلم چې د زړه حال درته ووایم ستا سترګې به هر وخت په جنگ ښکاری دي بیا د یاد لیسې مدیر محمد نبی نورزی د استاد یون او د هغه د ملګرو مننه وکړه او د خپلو لاسته راوړنو او پرمختګونو په باب یې خبرې وکړې یون صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم خپل نیکې هیلې او سلامونه تاسو ته وړاندې کوم ستاسو کاري ټیم ته واقعا تاسو هغه څوک یاست چې ټول افغانان ته مې یو الهام ورکړی دی د مینې الفات د سولې او په دې وروستیو کې خو مو دا فعالیتونه هغه فعالیتونه دي چې څوک سترګې هم نشي ځینې پټولی او دغه افغانان هغه ځورېدلی ولس یې سر راټول کړی دی یو ځای کړی دی او د دوی په منځ کې مینه او الفت په یو مساوي شکل باندې تقسیم شوی دی نو تاسو ته ښه راغلاست وایو خدای مو هر کله راوله رازو د حضرت ابراهیم خلیل د علی لیسې په ارتباط باندې غواړم چې یو لنډ گزارش تاسو درکم د حضرت ابراهیم خلیل علی لیسې تقریبا 10,133 تنه شاګردان لري 200 معلمین دي 15 نفر مامورین همداسې 8 سر معلمین دوه معاونین چې اداري او تدریسي برخه مخکې وړي په دې وروستیو کې د حضرت ابراهیم خلیل الله علیه السلام دغه وخت نه چې ما ته ماموریت راسپارل شوی دی تقریبا 3 کاله کېږي د افغانستان په کانکور کې یو خاص موقف لري غواړم چې هغه چپټر یې تاسو ته در وښیم او تاسو به یې هم وګورئ تېر کال د افغانستان په کانکور کې دوم مقام په ټول افغانستان کې واخیستی چې د بابا مینې ته دا یو غټ افتخار و ټول افغانستان ته یو غټ افتخار و د بابا شمله یې بیا ورفوله بیا یې په احتزاز باندې راوړل هڅې او هند روان دی کوشش کوو تاسو ته هم ډاډ درکوو په دې پروژه کې چې یو ورځ به راسئ چې د بابا په مینه کې د حضرت ابراهیم خلیل الله
د لیسې اتلان به یو غټه کارمانی وکړي، لکه څنګه چې دا اوس په کرکټ کې کړی ده. د انګلستان سفارت سره مو یون صاحب لوبه درلوده، د هغوی نه مو وګټله لوبه. اوس بیا هغه تعمیرونه هم تاسو د نږدې نه وګورئ چې موږ ته یې تحفه راکړله، تقریبا 10 میلیونه افغانۍ په شاوخوا کې تحفه ورکړې وه دې شاګردانو ته، چې په هغه باندې مو یو تعمیر جوړ کړی دی او د مکتب اساسي ترمیمات ته اوس روان دي. ورزو د نږدې نه دغه کارونه ګورو. استاد یون په خپل بار د دوی له هرکلی مننه وکړه او د لیسې د زده کوونکو شاعرانو استعداد یې وستایه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم مدیر صاحب څخه، د لیسې استادانو څخه، زده کوونکو څخه. زموږ د راتګ علت دا و چې پرون ماته حاجي صاحب زمان چې د ملي امنیت مسؤول دی ویلي چې د حضرت ابراهیم خلیل الله لیسه په دې سیمه کې یو ډیره عالی لیسه ده او زده کوونکي ډیر لایق دي، استادان ډیر کوښښي دي. حاجي صاحب هلې ځلې کړي، نو ما زړه کې تیر شو چې مالیات محمد ورڅخه خلیدنه په دې خاطر کوو چې افغانستان کې مثبت خبرونه ډیر کم دي. کله چې یو ښوونځي کې استادان زده کوونکي دومره زیار و زحمت ګالي چې په خپل زیار و زحمت باندې ډېرې لوړې درجې ته رسیږي، بیا هم څوک قدردانۍ نه کوي، یادونه نه کوي، ستاینه نه کوي، مګر د جنگ خبرونه زیات نشریږي. حتی رسنۍ داسې خبرونه نشرۍ که چېرې یو ښوونځی ډېر فعال وي، ډېر ښه کار کړی یا حتی نوې ودانۍ جوړې کړي، شاګردانو دپاره هغه خبر څه ونه نشرۍ. خو که ښوونځي ته چا اور واچو او څوک ټپیان شول، زخمیان شول، نو دا شهیدان شول، نو دا خبر به د رسنیو په سر کې راځي او د ټول هیواد ذهنیت چې دا هغه ته صدمه رسوي. نو مثبت خبرونه ډیر کم دي او زموږ ټولنه کې مثبت خلک هم ډیر زیات دي، خو فعالیتونه ته متاسفانه څوک انعکاس نه ورکوي. نو په دې خاطر زه راغلم چې مننه وکړم چې دا پیغام خلکو ته ورسوو، نړیوالو ته او خپلو هیوادوالو ته، چې که په دې هیواد کې یو خوا نه اور وینې بهیږي، نو له بلې خوا بیا دغسې خلک هم شته ده چې دغسې د مرګ تر څنګ باندې د ژوند فعالیتونه هم کوي او د خپل هیواد اولادونه روزي. نو په دغسې سختو شرایطو کې د خلکو قدردانۍ په کار دی. 1500 نه زیات شاګردان چې په یو مشخصه جغرافیایي سیمه کې، یو مشخصه دایره کې، یعنی د یو مکتب په احاطه کې اوسیږي، دې روزل اسانه کار نه دی. د نظم او ډیسپلین مخکې قومندان صاحب د سیمې امنیتي مسؤول راته ویل چې دلته امنیت ډېر ښه دی، نو ولس سره هم ډېر ښه روابط دي. دغه د ولس او د امنیتي مسؤولینو، د تعلیمي مسؤولینو مسؤولیت دی چې او د ګډ کار دی چې دا حالات یې دې جوګه کړي دلته چې دغسې مثبت کار وشي. د لیسې شاګردانو ترانې موږ ولې واورېدلې، شعرونه یې ترانمې دومره خوږ وو چې یعنې د کاڼي کرته زړه هم که څوک ولري نرمولی شي. نو دا هغه پیغام دی چې زموږ د دې وطن اصلي بچیان چې دي، وګوره چې په ښوونځي کې، په روزنځي کې، په ښوونځي کې د څومره قوي عواطفو خاوندان دي. خو دې خلکو په حال افسوس په کار دی چې بیا همدا تنکي ګلان ماشومان د موچي په تاره لالۍ، د ونې سره تړي، په غوږو کې ورته میخونه وهي، نو او تعلیم ته نه پرېږدي. نن منفي خبر دا و چې نږدې 1000 ښوونځي په ټول افغانستان کې تړل شوي دي دا څو کلونو په بهیر کې. نو 1000 ښوونځیو کې چې هر ښوونځي کې 2 لکه کسان موږ محاسبه کړو، نو په څه کم 2 میلیونه شاوخوا کې زیاتو کم تنکي ماشومان زموږ د تعلیم نه بې برخې دي. دې ګناه هزار د موږ خلکو په غاړه ده چې افغانستان افغان ماشومان نه پرېږدي چې تعلیم وکړي. تاسو د کور ودانۍ ستاسو سره چې کوم استادان دي او نور کار کوونکي دي په دې ډګر کې، په دې هم پوهیږو چې ستونزې هم پرېمانی، خو نر سړی هغه ده چې کار سړی هغه ده چې ستونزو سره سره کار وکړي، شکایت ونه کوي. شکایت کول ډېر اسانه دي، کار کول ډېر سخت دي. نو دغه زموږ راتګ علت دا و چې یو ناڅاپي راغلو او موږ ته د دې شاګردانو هغه فطري استعداد ښکاره شو چې دفتن راشي او شعرونه ووایي او مکتب هم په نظم وي، هر څه په نظم وي. نو موږ هیله لرو چې نور ښوونځي او نور کسان چې دي افغانستان کې چې په دې ډګر کې کار کوي،
دی خوځین د حضرت ابراهیم خیر الله خوځین ویلهام واخلی چې پډیر تنگ لاسی کې پډیر سخت شرایط کې دی حالت رسیدل چې کانکور په کچا باندې پټول هیواد کې دویم دی پدیم پیغم چې ک تر ځینې خوځی شي دی هغه ته کې د شی امکانات زیات دی دی غو امکانات به کم نشي دا پدیم باندې شي بل چا امکانات زیات دی هغه شاګرد روزي دی غو کم شي نه د نور خوځی شي ستاسو په شان دي ستاسو نه امکانات کم دي دغه امکانات به زیات شي ټول سره پورته شي موږ به د افغانستان کې داسې یو کلتور عام کوشي لوړ خل راټیټ نه کوشي تعلیم یې لوړ دی یا پوهه لوړه ده یا ژوند ښه دی د یو خلکو چې ژوند دی خراب دی تعلیم کچه کې مشکلات دي هغه باید پورته کوشي ټول هیواد ترقي وکړي تمدن نامه شي نو ډیره مننه کوو زده کوونکو څخه دا موږ ته یوه خوږه خاطره وه د پوځي په دوران کې چې د یو چا شعري قریحه استعداد دغسې نو کدی ته زمينه برابر شي دی په افغانستان په کچه ډیر زیات کار وکي کمر سره چې زموږ په واکه د اساس په واکه د اساس د شاګردانو د استادانو د دونو د زلا په اله چې ټول هیوادوال ته خبر شي هغه اساس په خدمت کې مونږ سومو ته مخ کې د افغانستان ملي تاریخ لخوا یو سلو دوه ورمانه کتابونه چاپ کړو هغه مخ کې مشل چاپ کړو او دا اکثر د کتابونه وشې په تعلیمي نصاب کې تحصیلي نصاب کې په کاردل سیاسي کتابونه پکې نه و اله تم دا و چې مونږ ول ځای خونځې ته پونځې ته شي کله کله کتابونه کتابتونو کې کتابونه کم یو د زکونکو ارتي د کتابتون د کتابونه مونږ ویسو نو مونږ خو نور څه نه لرو چې مرسته وشي د ساسو د استحقاق مطابق او د ضرورت مطابق نو دا کتابونه ته مونږ راوړي دار ته ډالې کو او دا زمونږ دی مانوی توفه په ټول افغانانو لیکوالو کتابونه پکې دي دي کې نو دا به کتابتون کې ادبي کتابونه پکې دي دي کې علمي کتابونه دي ديني کتابونه دي نو هغه ځکهون کې چې درس مصرفیت نو ورسته وخت لري دا کتابونه مطالعه کې دي د استعداد په غوړونه کې به مرسته وکړي نورې خبرې نورې په بل وخت پرېدو نو یو ځل بیا شخصا تاسو څخه تاسو لارې تاسو ورو سازانو څخه د شاګردانو څخه او همدارنګه د شاګردانو له کورنۍ څخه ډیره مننه پکار ده چې خپل اولادونه دې خوځي ته رالیږي او ستاسو په ډاډ باندې دلته روزل کیږي او خروزل کیږي نو نورو او سازانو څخه د لیسې مدیرانو څخه په ټول افغانستان کې دي هیله هم ده چې په موږ باندې داسې بحراني حالت افغانستان باندې راغلی چې تاریخ په اوږدو کې نو راغلی دوست دښمن نه پیژنو شرایط ډېر سخت دي چینجن دي اغزن دي په دغسې اغزنو شرایطو کې باید مبارزه وکړي چې هیواد د بحران نه راوباسو او د خوشحالۍ او د سوکالۍ هغه څه چې د افغانانو حق دی د انسانیت له مخې موږ همغه هغه حقوق ته ورسېږو نو اوږده مبارزه پکار ده حوصله پکار ده زغم پکار ده تاسې دې کې تیاره تجربه لرئ موږ هیله لرو چې دا تجربه نور دوستان هم تعقیب کړي نو ډېره مننه دا کتابونه دي دا به راکس ده بیا د ملي تحریک له لوري چاپ شوی یو سل دوه عنوانه کتابونه د یاد لیسې کتابتون ته ډالۍ کړل استادیون له درسي بهیر څخه کتنه وکړه او د زده کوونکو څخه یې په اړوندو درسونو کې پوښتنې وکړې بسم الله الرحمن الرحیم قصیده قصیده ته په پښتو کې بولل هم ورکی چې دا د لومړي سره لپاره باید کړه چې موږ قصیده به جن لومړی دا اساس سوري د کړش د خپل پلار په ویر کې لګره د د پلار محمد نمید چې په 425 کال کې چې د خپل پلار محمد الله سور کړ نو هغه داغه په ویر کې د قصیده ولیکله او قصیده چې خپل دا د دریو مختصر یعنی اساس او جوړښتن څخه رامسته شوی دا چوی تشبیب یا تغزل ده او دوه می ګریز نمیږي او درې می دوایا ده تشبیب یا تغزل هغه ته ویل کیږي چې د ځواني مرحله هر اته چې په طبیعت کې دام تر غاړي لګه خپل منظرې شوی ګلونه شو باغونه شو دار غاړي او دوه ما ګریز ده ګریز هغه وخت کې یو شاعر رامسکی چې د طبیعي منظرو د شان څخه شاعر لار شي نو دیو ګریز وکړي نو دی وخت کې دغه نریکی د تشبیب څخه بیا دوایا دوایا هغه ته ویل کیږي چې دوایا هغه ته ویل کیږي چې د تغزل او د تشبیه په اړه څه کیږي په پای کې راوسته کیږي او بل قصیده چې د عموما د شپاره څخه تر 200 بیتونو پورې رسیدلی شي ټولګیو کتلو ورسته استاد یون د محمد نبی نورزی په لارښوونه د یاد لیسې ودانۍ رغنیزو چارو او لابراتوار څخه لیدنه وکړه